اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. اللہ رب العزت خپل کلام کیای چې تاسو د خدای رسه مثبت سره ونی سوئے د تفرقې شکار ما کې گوئی. اما د قوم ډیرو عزتمنو محترمو قدرمنو سپینګیرو مشرانو د قوم ډیرو غیرو میړنیو جوانانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. از غوړم نن تاسو سره انتہائی تحمل سره حوصله سره خپل نرم لهجه سره خپل قوم مشرانو جوانانو سره مخاطب یم. خدای ما خبرو کې به هم خپل قوم پر یو پیغام وی، ما خبرو کې به هم حکومت پر یو پیغام وی، ما خبرو اخیری حساب د اهل سنت قوم مشرانو ته او د اهل سنت قوم جوانانو ته پر ولست به یو پیغام وی. زه دې خبرې وضاحت کول غواړم. د خپل قوم څومره مسافرین دي، جوانان دي، یا د پاکستان څومره ایمو مؤمنین دي، څه دغو حالاتو نه براه راست خبر وي. تاسو علم کې دا خبره ده چې تیر شوی جنگ هم مدګي کلي نه آغاز وشو، ټولې کورمې نه پرشان شو چې تیا ای وځه کیا مودي جنگ آغاز نه دی کړی. بیا دا جنگ هم مدګي کلي نه آغاز کیږي، جمرات شپې باندې مرچو والا مسئلے کې اغنا بعد مغیش پی مودا جنگ کنٹرول کرے دے، حکومت تم رجوع کرے دے، پولیس تم ویلی دی، ڈی پی او تم ویلی دی، ستوس روش ہوئے مخپل تر اپنا جنگ کنٹرول دے، مت پولیس رو کا سموخ پلو مرچو کے درے مرچے وے احمد زائے تر اپنا یو کلے و سرا پخپل ازم کے پخپل و خبرو خاخ و ٹولی توری جنگ نو. بہرحال مت پولیس نشو ملاو. بیایا مغیورے جے موس بیل وقت لوڑیو، ز ات بجے پا احمد زائی کی موجود وام، گرینڈ جرگا بات کی روغلا، ڈی سی روغلو، پولیس روغلو، مشران روغلل، مو تقریباً اے وے گھنٹے کی مو جنگ کنٹرول کو، خپل طرف نمو پولیس وا چولو، ز خپلا پیدل قومی مشرانو سرا، گرینڈ جرگے سرا، ڈی سی موجود گئے کے امدگی کے لیے آخری مرچے پورے لوڑیا ہم سے کم طرح اپنے مو آخری مرچا و اخپل خلق مو پہ چولی دی آلتا مو ڈپلائیمنٹ کھڑے دے. او بیا زد سی ویام سما سر اخپل گوڑے نو مو پاس کلی کے پریخلے و زد سرکری گوڑی کے سپور شایان گرینڈ جرگے سرا زد مغز وینا ڈائریکٹ لوڑیا ہم بلش خیلو تا. وضاحت امو خبر مقصد دے س خلق یای چا توسو دو جنگ نہ بندہ ہوئے توسو واجی نہ دخل قتلی کے زا و خلق و تدا پیغام ارکاب سمو اوال منٹ کے اوال گھنٹے نا ترشوی جمعرات اوال منٹ و اوال گھنٹے نا اے جنگ بندوالی دا پارا کوشش آ کرے دے مو جنگ پلے لگتے کے باندھا آ کرے دے مو گرینڈ جرگایا بتلی دے و مو مشرا بتلی دے اوال گھنٹے نا زو نوستیوں بلش خیل کے برامزائی کے پارا کوشش مکڑے دے دے اہل سنات مشر سمرو بتا کری دے دی حد پورے سہ حکومت مختلف شونا جواز لٹوی اہل سنت تیار نہ دے مشران پرا نہ دی مڑے دخری پلانکائے مشرے نہ منی پلانکائے مشرے نہ منی زک تو سو قوم تدا خبر وضاحت و قوم سا چونا دے ویلا چا نہ دی منی اگر مشرتا مو اپروچ کرے دے مو سر خبر شوی دی دادی دگے کور میں آمن دا پارا اے مو خپل ذات نے شخصیات نے قدم یخ دے مو تو سو پارا اے دخ کور میں آمن دا پارا مو ملک حجی سے پلا سرا زو تا قادر سنا ما خلام اے مشر حیثیت سرا مو سرا خبری شوی دی اگر تا مو آمن پیغام ور کردے دے اگر مو سا دے آمن خبر کردی دے مو بل مشر تا پیغام ستولے دے مو بل مشر تا پیغام ستولے دے مو ممکن کوشش کردے دے اے مو دا خبرو تمہید خلاصا دا ساوال وریجی نا آوال گینٹی نا لگیایو بگا وریجی مخوم پوری مو جنگ بندے ہمیشہ پر الحمدللہ جنگ بندے کے سیز فائر کے مو قدم اوال خستے دے مو خپل مرچو تر اپنا جنگ باندے مو قدم اوال خستے دے مو تا حکومت ویلی دی مو حکومت سے خبر شوی دے مو اہل سنت قوم مشر سے خبر شوی دے اصولی طور باندے مو توری بنگش بشمول جملہ اقوام
صورت وری سے مربوطی اغا مسرا خوشی قوم دے، ہزارہ قوم دے، اغا بڑاخیل قوم دے، اغا لسیانہ قوم دے، اغا دی توری ٹول قومون، اغا بنگش قوم دے، دا آٹولو قومونو نمائندہ جرگے بشمول انجمن حسینیہ، بشمول تحریک حسینی، بشمول دیمو شاہ پیملی صدات و سورہ مو انورغا کمیٹے دے سورہ ذمہ دار خالق دی سورہ قوم یو متفق مویوہ خبر اکڑی دے اصولی طور باندی چی متر اپنا جنگ باندے پینزو ریزی مو انتظار وکو بگائش پیگم اور ریزا وا زسو بیل اتباجی لوٹ شام موسو بیل چوئی ہدایت پیر کور کی یا برانزایو کی یا بلشخیلو کی چو سر وچی کو دس پنگیری مشران ایوی وانی لاندی کین یا غین پوچ سو بلی وانی لاندی کین و غین پوچ سو بل چی نرو لاندی کین و دا حکومت ز انتظام میسر ادس خبری کول غارم سو تخ پل بوش پو ماما چوا کزدہ خبر وکم سو کلا ہم اہل تشیع قوم متفقہ اصولی دی سیز پائر اعلان وکو فیصلہ وکڑا تو تموی لی دی اہل سنت قوم ہلے بنے ٹولے سے خاتم شوے اگوئی تر اپنا و قومی بیان اراغلا جنگ باندھے موتوری سرا جنگ باندھے سو دوئی نکول گوڑی زی نکوم ملک بخر زمان سابقہ اے میں نے مشر دے معتبر دے تو سی ویڈیو ری دلی دے اندا قوم دے اندا مشران دی اگر تو ویلا دس سمانی دے تو تا دے ریاست ذمہ دار و ادارونا ست سو بیلا تبا جی موبوزے اول تو رکھشے اولس بجے روشے بیا سا دیتا لوٹ شے بیا گنا پنز بجے روشے بیا پنزون آباد جنگ بندہ اوش پیک بجے مخوم شی مو واپس روش اس تڑی استمن مکے بلی خبری کول دا گوڑم سو بگاو ریزے اگنا بلو ریزے اگنا یا بلو ریزے کلا دوی متوئی چو توسو تیار شوی مرچو تا چو مرچے خلی کو زس پنگیری مشران انجمن مشران قومی مشران دی تحریک مرگلی یا نور دسی سپنگیری مصر الارڈ بی مو تا بقیدہ ذمہ داری والا گو چو توسو پینزا کسان با پلنکی مر چی تا حکومات سا چوئی پینزا با پلنکی مر چی تا چی پینزا مشران با پلنکی مر چی تا چی کلا چو تو تا پاتا والا گی گی چو مشر مانستا را گو ابل او ریزی مسلسل پینزا موٹر شیل والا گی دو پینزا شکایات و کی مشر چیرا زد جنگ بندوان زمر چاخلی کوام اول پولیس چی تا دی را کا ایتو فورسیس چی تا دی را کا اول خدا غیب چی بیا چو بیا و تاوی چو موٹر گولی را چی چوک ذمہ دار سڑای دی خبر نو ٹس خلی نا یایی نا چو دا موٹر کم جینا راغلو لاٹ شوی ایتا خلاف کروی و کوئی دا آریسٹ کوئی یا دا دسی کوئی یا دا اسی کوئی بلکو سارا چوکی نو ٹس نخلی پر اون مشران لاٹ دی ذمہ دار خال سپنگیری تقریبا بیا و سارا مگا پریکٹیس و شوی ما انجمن ڈپٹی سیکٹری چا ذمہ دار دے حاکی نو جوڑی گی چا زغا مرچی تا واسطا ہوں بیایا مستوال دے ذمہ دار پتے بیایا ذمہ دار خلق مرچی تا لاٹ دی تجمل اگا پخپلا لاٹ دے مو انجمن ٹول موجود ہو قومی مشران ہو بیا مغا پریکٹس دوہراو شو وا موٹر گلے روشی بیا وسی بل روشی بیا وسی بل روشی بیا نواخ شی بیا چکل تو مایوس شی ستڑے استمان شی واپس روشی بیا تو ٹیلی فون کئی چتو سو ویلی واپس ہوئی اجان خمو بندو اگر کرنل سے خو پلنکی سے ترسی دل دے دے تو کرنل سے پو لاس بجے ویلی نروسی دے تو کرنل سے پو وریزی وی بجے چی توی چگا پنز بجے شپیک بجے کل مخوم کی گی ریوت شی بیا ایوا ڈراما وکی یو پریکٹیس خلکو تا زون وخی سمو دے جنگ بندو خدا عوام دے دا دی نمانی زد سی آیاں اصولی خبر کوام ما پو کام پیس لکڑی دے ما تر اپنا جنگ اول گنٹی نا باندو ای ما تر اپنا جنگ انشاءاللہ ننا بانده خو خلاف ورزی چی دن کی گی حکومت تا ریاست تا انتظامی پولیس ٹول ذمہ داران مغز نے جنگ باندھ کا تو چوکی نہ بندوی اہل سنت قوما ذمہ دار و مشران و جنگ باندھ کرے دے تو چوکی اگر طرف نہ بندوی مغسڑی نشندہیا وکا مغسڑی خلاف کرویا وکا تی باندھ کا اے مو طرف نہ وہ سا باندھے مو تاگا ضرورت نشتا اے جرگیا ونی ضرورت نشتا انشاءاللہ تم ہوتا انشور کا سا اگر طرف نہ جنگ بندی گی اگر طرف نہ مو جنگ باندھ کو اگر خالق سا گائی نہ بندی مغن ہے باندھ کا سلیم خان جی خوالا باندھ کرے دے ملک فخر زمان خوال رضیہ باندھ کرے دے چونکہ نہ بندی مغس حکومت خبر ہوا کا مغن ہے باندھ کے انشاءاللہ دغن اب ذمہ دار پنزس پنگیری مشران یا انشاءاللہ ٹیلی فون بو کو خپلو مرچو تب مو ذمہ دار خلق بو خبر ہو کو سا جنگ باندھے حکومت باندھ کرے دے اہل سنت طرف نہ باندھے ڈاز ما کوا کچو خلاف ورزی ہوا کا نہ تر یا ساتے تو ذمہ داری دی خبرے نہ تو سا گن سے خپل و مرچو دو پارشتا تو سا اخپل حفاظت پارا ٹینکو نشتا تو پشتا
نی ماہی پزا دا پاران دا توپا دے اندا ٹینک دے او اندا گن شپ دے بے راولا بے راولا چو خلاف ورزی کئی اگر خلاف استعمال کا دے مو قوم تر اپنا یو واضح پیغام دے دا یو پیغام دا یو پیغام تو سو ٹولو مخ کی سمو ٹول قوم اوال ورجنا اوال گینٹینا پو قوم پیسلا کری دے موسی سپائر نے اصولی پیسلا ما کری دے قائم آئیو خو وہ سپورے جنگ نہ بندول سو وجوہات دی سلوازماتی مقاصد دی اسباب دی وجوہات دی آغا حکومت پدغ شے او ٹولا نظر سنی وکی مد دسیا چو نہلی تو دے پو وقت نر وزے پو وقت کروائی نہ کوے پو وقت اقدام نہ کوے دا نہلی تو دے خپل نہلی پو مو ما چوا او مو ذمہ دار ما ٹہراو کوا تخپل ذمہ داری پراکا تہ حکومت تہ ریاست تے وا اعلامیہ جری کا زدک ٹیم نہ جنگ بند کرے دے مو سے شیعہ مو سے سنی مشر من لی دے چوپ فائر وکو اگر اگر خلاف کروائی کی گی جنگ باندھ دے مگر منٹ کی مگر گھنٹے کی باندھ دے ایوا یو پیغام دویم خبر زدہ قوم تو چوک جنگ نہ بندوی چوک جنگ کی خلال چوی اگر سڑی خلاف نشندہی آوکا کروائی آوکا دریم خبر زدہ قوم تو مو حکومت نہ ہچ قسم تا قومی بیکاٹ نہ دے کڑے نہ ریاست نہ نہ حکومت نہ قومی بیکاٹ کو ویلے چ ریاست ذمہ دار مدے اے روڈ مت ذمہ دار اے تحفظ مت ذمہ دار اے دے کور میں ٹول ولس دے شیا دے سنی دے امن تو ذمہ دار اے پلے ذمہ دارے نہ مبرا نہ یو افسارات نہ دے ریاست مبرا نہ دے در ریاست یو افسارات نہ مبرا نہ دے مو بیکاٹ نہ دے مو جرگے نہ بیکاٹ نہ دے مو کور میں امن نہ بیکاٹ نہ دے مودی سیز فائر نہ بیکاٹ نہ دے دا پیغام دے ووری ٹول ٹول اکور میں ووری ٹول دنیا ہی ووری ٹول حکومت ہی ووری بالکل بیکاٹ نہ دے غصہ مدا دے سو جنگ تن بندوے او منس کے تکلیف عوام ترسی گی ایما خلاف پرون ایوا منظم حملہ شوی دے پیوڑ کے ایما خلاف سنگینی کے منظمہ کدا ویام سو ایچا سرپرستی ہوتا حاصل دے منظم ایوا حملہ شوی دے مخپل قوم وسار کرے دے مخپل خلق وسار دی سو جنگ منی مسلط شوے دے جنگ بلشخیل کے تو مسلط کرے دے جنگ پیوڑ کے تو مسلط کرے دے جنگ پو کونجلی زائی کے تو مسلط کرے دے جنگ پو بغاکی بدامی نے شروعات تو کڑی دی حکومت اہل سنت قوم ذمہ دار ہوتا ہے ہم سب ویڈیو رسوئے نمی نخلوم تی آئے سپلنکیا پلنکیا نور میان دے ما براوئے نور خیان دے ما براوئے وہ میان دے ما دسے کوئے زتا تہم سے جنگ شروعات تو کڑی دی اصولا اخلاقی فرض ہے تو جڑی گی سوال باندھ کے دائی موقع والے دے تو سو امن دا پارا یو قدم زیاد خلوں گو تو سر دے امن خبری تا ہمیشہ پارا تیار یام خو اے چون اہلی دے پکار دے چاگا دا بر وقت ایک دوم کی پاو رند جنگ باندھ کی ویلے امارو ترشیوی شپے گو رے جنا ننج مراتے وہ رے جشوی باندھے زو نہ کمزور ایام نہ بے واس ایام نہ بے باس ایام کا کلیا چو مزارہ پنجرے کی باندھ کو اگا بو پنجے وئی اگا بو خپل لیارا زون تا وہ باسی قسم مو چک دی تا مجبور نہ کی تو مخپل لیارا زون تا خپل تی رکو چوتا دمکی نہ ویر کوم ہمدردانا یو ٹول اہل سنت قوم نہ وہ حکومت نہ اپیل قوم چیدہ خبر نوٹس واخلی اے روڈ بندش مزید قابل قبول نہ دے روڈ دا پاوران پیل پاور کلاوشی سیز فائر باندے دا عمل درآمد پیل پاور وشی مرچے دا خلیشی ڈپلائمنٹ دو کی حکومت دا کورمے کے امن امان انشور کی خپلا عمل دری دا قائمہ کی خپل ریٹ دا بحال کی دن علاوہ دن جرگے ضرورت نشتا ڈی سی صاحب ڈی آئی جی صاحب کمشنر صاحب ذمہ دار برگیڈیئر صاحب دن مزید جرگو خبرو اے مذاکرات و ضرورت نشتا اے تابعہ باندے کروائی پکار دے او خپل ریاست خپل ذمہ داری دو پراکا مزید ما شیعہ قتل ہوئے مزید ما سنی قتل ہوئے
خپل ذمہ داری پر آکوئے. آخری پیغام ادا دے اہل سنت قوم تا سکا ریاست خپل ذمہ داری نہ کپرا خپل احساس نہ وشو نہ بحثیت توری بنگش اقوام زد تاسو تا دا پیغام دیر کوام سرچوئی کینو اول جنگ پا خپلا بند کو خپلا امن امان قائم کو علیزائی کیا سرا کینے یا بلزائی کیا سرا کینے زد تا پا قوم ذمہ دار مشران انشاءاللہ خبر تا اصولی اتا خبر تا تیاریم امن امان سرا قائم کا مرچے دا خپل خلی کا خپل زوان ستون کا مرچے با خپل خلی کو خپل زوانان بستنو کو امن جنڈا تا روخا بحثیت مشر روخا امن جنڈا بزار روخم بحثیت ذمہ دار بی روخلام کی بنو خپل خبر با خپل وکو خپل معاملات با خپل درست کو ویلے چا دیر صبر موکو دیر جنازے مولی دے دیر میان دے او خیان دے بوری او کونڈ شوے دیر بچی یتیمان شو پکار دے بے حیثیت ذمہ دار مشرانو خپلا قومی مشروالی ذمہ داری دے کرمیوال حیثیت سر رسوے پراکو کینو خپلو کی کینو دا جانگا خپلا باند کو خپلو کی امن خبرا خپلا وکو خپلو کی خپل معاملاتا پا خپلا درست کو دا توسو تا اماب بے حیثیت قوم پیغام دے دی خبر تا زو اتاسو خود جواب تا منتظر یام بیاد چک دا خبر ما کئی چرا ترائی قوم کبر جان دے ترائی قوم ظالم دے ترائی قوم مسر ظلم کئی نچے تا مو مخ کے ظلم کڑے دے نی نن کہو نم سباور زد پارے ظلم سے ارداشتا خو پکار دے سکل از دفاع قوم دفاع نم مجبوری ہم بیاد تا تیا حق ندے حسل ستے امائی لکو کے یا امام مرچو باندے تاروز کوئے حملے کوئے دا تا تیا مناسب ندی ویلے چا کا جوابی کروئی وشوئی دی بطبی اخپل عظیمہ واروئے پکار ندے چا دا حلو دا حد پوری خراب کو پکار ندے چا دا کرم دورا حد پوری برباد کو سن بیا توکی دی خبری تکات پاتی وی و نمو کی خبری تکات پاتی وی زا یو اور بیا ٹول کام تر اپنا دی تاسو شکر گزاریام دی مشرانو جملہ قومی ذمہ دارانو امینے سے بات تشریف راوڑو دائی مو قومی بیان اشوا دائی مو قومی خبر اشوا زخ پل خبرا مختصر ریپیٹ کام سموسی اسپائر کڑے دے اصولی پہ اسلام کڑی دے پخبالی خبر قیمیو حکومات تو نہ پاتے دے عمل درامات اتو کر دے تی وہ سا انشور کوایشی تا اختر اپنا تسلی وکا تا پیغام رواستا و انشاءاللہ پنجس پنگیری مشروعان بلوٹ شی تا گیا ضرورت نیشتا انشاءاللہ اما با مرچا خلی کی گی اما مرچے نا با ڈازا بندی گی خود تا با ماتا تسلی رکھائی آغا اخ صورت کے سفل پاور سور ازر کی دائشی اے بگن روڈ کلیر کا ویلے دا شای برداش کبیل ندے دا چنگی ریاسات ہے دا چنگی خبر دے تو تا روڈ کلاو دے تو گوڑے رچی تو رشن رچی ماتا با باندوی دا شای برداش کبیل ندے روڈ سا باندے بیا تو تایا باندے روڈ کا خلاص تے بیا ٹولی کرمی تا خلاص تے زو نگوڑم چوتے ما خبری کی دمکی وی خدای ما زرد دار دے دا زحق لرامی خبری چزخ پلا خبرہ ہم ریاست مخ کے ہم دے اہل سنت قوم مخ کے کیک دوام سبیا بات کے چو گلاو نکی چیرہ مصر اچھا خبرہ نوشوا روڈ پا کار دے کلاوشی تا پارا کلاوشی ما پارا کلاوشی جنگ بندی دو وشی مرچے دے خلیشی حکومت کزی مداری ادھا کواشی بسم اللہ منس کے منصف حیثیت سکینا اے سالیس حیثیت سرما کینا سالیس حیثیت سرما کینا اے منصف ریاست حیثیت سرما کینا خبرہ مویا وورا خبرہ اہل سناتا وورا خبرہ غد سورا ٹک دے اغا وورا سورا غلاتا دے اغا وورا خبرہ مو سورا ٹک دے اغا وورا مو سورا غلاتا دے اغا وورا سیختا غلاتا غلات نویا ٹکتا ٹک نویا دے ریاست ذمہ داری دے عمل داری قیمہ کا کان نیشی قیمہ وائے نمائی اہل سنات کومتا دعوات رسا برای راست کینو برای راست پلا خبرہ وکو تو ریزا وخیا تو زویا وخیا الحمدللہ قومیو کور میں کم وقت رہونے دے ایدہ وہ خپل ٹینیور پر رکھونے دے دیر ڈی سی راغلل دیر لارڈل دیر افسران راغلل دیر افسران لارڈل اگوی دیسا کور نیشتا سنن چو قاتل شو سبیل چو قتل لیگی اگا خپل گینٹی پر رکھوی خپل نکاری پر رکھوی خپل انکریمنٹ سے کور دے خپل تنخوا سے کور دے اگا کا کرمیوال تزلڑک ہوگی دائیں نا جانگ بتنا نکی دو ریاست ذمہ داری دا دے چھ پکار دے ریٹ دورا مضبوط و بحال وی چھوک سارا قاتل نشی
عوام ته دا مقام لو نشي چې چوک تو پاک راوخی چوسی چوک قاتل کی کله ته زه هر څه مونږ غوړې مشرات روشا مرچایا تخلی کا بیا تو تا سوال کو امنات کو انس اس پولیس رو کا اس چوک رو کوئی زور کی کینی یہ بیا اس کی نہ مرچے کی سکینی مرچے کی اگنا بعد رے میں ورے بیا خلق رغلی بھی مگی مرچے نہ مون ڈاس کی گی یہ تو نہ پوجی وی نہیں تو ایف سی وی نہیں تو پولیس وی بے دی ڈپلائمنٹ سے مقصد شو بے مقصد چو شو بیا خو سارا چو وی نہ خا خبر دے زخ دسی آئے ہم سب بیا بہتار ادا دے سب پینزو سے مدار مشران مو خپل جنڈی رو خوی وای مرچا سے دائی موشوا دغه مرچ کې امن جنډا مول ګولې د دغه نام نمون کیمولې موزي مدری ده حکومت به توزي مدری وسته وای ته زین شما د کوای به مجبوری شي اندسې اهل سنت قوم تر ابنا پنځم شرون را مخ کې شو تا اندسې وای ته دا مرچا یې مو ده دغه نام نه ای موزي مدری شو دغه بچوک نه کینی دغه بچوک داس نه کوي نو ز قوم نه انتهایی معذرت سره نه غړو مزید خون خرابا وشي نقصان کیږي اردوا تر پکیږي بدمنینا ہم اقتصادی نقصان کی گی ہم جنی نقصان کی گی مو پدی خبر فاخر نہ کول غوڑو چتو دورا لکے او بلتا تانی ویر کول چتو دورا جہنم تلوڑی او دام دورا جہنم توستول زد سینس کرمیوال حسیاسا پکار دے او بل حسیاتا تسلیم کو کرمیوال حسیاسا را دے او بل خبر تاغوی گوچو دے کرمیوال حسیاسا را پکار دے او بل سرا کیانو خپل معاملات درست کو خپل امن پخپل راولو کما دسی خبر کړی وی تا غیم مشرانو تا چا تا بعد لگی دلی وی غزم معذرت غوړم السلام علیکم.